الرحیم. انجینیر فضل یزدان تاسو ته د زما سکول سافټویر نه سلام وای. زه امید ساتم د الله فضل کرم سره به تاسو ښه او خوشحاله یې. نن به زه په زما سکول سافټویر کې تاسو ته د سیشن کریټ کېدو طریقه ښیم چې په زما سکول سافټویر کې به تاسو نیو سیشن څنګه جوړوئ. د ټولو نه اول به تاسو اکیډمیکس ته راشئ، په هغې کې به بیا په سیشن باندې کلیک کړئ. که ستاسو سره د مخکې نه سیشن کریټ شوي نو هغه لیست به دلته شو کیږي. اوس زموږ سره یو سیشن هم نشته، د ټولو نه اول به زه په دې ایډ نیو سیشن باندې کلیک کړم. دلته کې تاسو ته ما هینټس درکړي دي چې سیشن نیم به څنګه ورکوئ. دلته کې به سټارټ ډیټ وي، دلته کې به اینډ ډیټ وي. فار ایگزامپل زه سیشن کریټ کوم 2019-2020 and 20. start date زه ورکوم 01/01/2019. end date زه ورکوم 01/01/2020. دې نه پس به تاسو جسټ په دې بټن باندې کلیک کړئ، زموږ سره به دا سیشن کریټ شي. که دې سیشن کې زه څه چینجز کول غواړم نو هیڅ خبره نه ده، په اسانه باندې د ایډیټ بټن باندې به کلیک کړم. زه سیشن نیم کې چینجز کوم، سټارټ ډیټ کې چینج کوم یا اینډ ډیټ کې چینج کوم، نو زه به هغه چینجز وکړم او اپډیټ سیشن باندې به کلیک کړم. فار ایگزامپل زه ویم چې زه دا سټارټ ډیټ چینج کوم، اپډیټ سیشن باندې به زه کلیک کړم. دې نه علاوه که تاسو وایئ چې دا سیشن مونږه مکمل ختمو نو ډیلیټ باندې به زه کلیک کړم، نو دا سیشن به زما سره ختم شي. زه امید ساتم دې ویډیو ټیوټوریال نه پس په زما سکول سافټویر کې تاسو ښه په اسانه باندې سیشن جوړولی شئ. بیا که ستاسو نه څه غلطي شوي نو په هغې کې به چینجز ښه په اسانه باندې کولی شئ، او که تاسو وایئ چې زه دا سیشن ختموم نو ښه په اسانه باندې هغه تاسو ډیلیټ کولی هم شئ. بیا هم که تاسو ته څه قسمه کنفیوژن یا ستاسو څه قسمه کوېسچن وي نو تاسو زما سره اینی ټایم زما په موبایل نمبر 0333941431 او دې نه علاوه تاسو زما سره په پی ټي سی ایل نمبر 0946724295 باندې هم رابطه کولی شئ. الله حافظ.